السلام علیکم د ګرم بازار قدرمنو لیدونکو جوړ په خیر صحتونه مو ښه دي په ایل سړک باندې یو شایسته کور لرو اوه خونې دی دا عمومي ایل سړک دی اوس داخلي کور ته دا خو نو د سرای تعمیر شو دوستانو ټوله مکمل ښه پوخ جوړ دی اول به دغه کوټې ته داخل شو نو دا کوټه ده دوستانو کور نوی رنگ دی نوی جوړ دی دغه یې هم تشناب دی دوستانو دا د کوټې دروازه ده د باندې وتلې ده د ګرم بازار قدرمنو لیدونکو که غواړئ زموږ سره ځمکه کور موټر او نور د خرڅ توکي زموږ سره ثبت کړئ زموږ سره تماس ونیسئ موږ په چټکه توګه درته خرڅوو دا بل تشناب دی دوستانو دا یې حال شو زموږ د ګرم بازار لیدونکي مو 2,53,000 لیدونکي لرو دوستانو دا اشپزخانه وه او موږ ستاسو تجارت ته وده ورکوو دا هم بله خونه ده دا یې تشناب دی دوستانو راځو بلې خونې ته چې دا هم بله خونه ده دغه یې هم تشناب دی دوستانو په دې کور کې 15 خونې 2 زیرخانې دي دوستانو د حاله څه بیرته ځو وځو دغه 2 لوړې خونې دي دوستانو او کښته هم 2 زیرخانې دي دوستانو هم په زیرون کې راکښته سول دوستانو دغه یوه زیرخانه سوله او دا هم بله زیرخانه سوله